أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله العظيم. سورة بقرہ 11 آیات. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ. د منافقانو حال په دې آیات کې قبیحه بیانېږي. د منافقانو ته چې به کمزور مؤمن مخې له راغی یا داسې بنده چې د هغه نه به ورته سیره او خطره نه وه او د هغوی د طرفه به دا وینا وشوله د منافقانو ته چې دا څه ګډوډ حال هم جوړ کړی دی، په خولې د ایمان دعوه او کارونه د اغیارو کې داسې ایمان راوړه لکه د صحابه کرامو چې ایمان راوړی دی. په اخلاص باندې د الله او د الله د رسول حکمونه ومنه، د الله او د الله د رسول فیصلو ته غاړه کېږده. نو په جواب کې به دوی ویل وی داسې ایمان راوړو لکه د بېوقوفه خلکو چې ایمان راوړی دی. چې صحابه کرامو ته دی بېوقوفه وی، دوی سره دا هم یو شان کړو. دا ناپوهه دي او موږ ډېر هوښیار او د دنیا د حالاتو نه ښه واقف او باخبره خلک دي او دوی د دنیا د حالاتو نه د وقتي تقاضو نه بلکل ناخبره سادهګان دي دا صحابه کرام. نو دې منافقانو د دې بېباکه وینا تذکره په دې باندې یو سوال پیدا کېږي چې دا خلک خو منافقانو او دوی خو به خپل کفر پټاو، بیا داسې د کفر خبرې د مسلمان په مخ کې څنګه کولې؟ نو د دې سوال جواب دا دی چې دا خبره به دوی د کمزورو خلکو مخکې کوله یا د هغه چا مخکې چې د هغوی نه به څه خطره او یره ورته نه محسوسېده او که دوی به بیا پیغمبر علیه السلام ته د دې خبرې اظهار وکړو نو دوی به د دروغو تاویلونه او بانې به یې ورته وکړي د زمونږ دا مطلب ده. د کمزورې خلکو مخکې یا چا چې به ان نه وی د هغوی په مخکې به وي
او که فرض خبره به پیغمبر علیه السلام ته ورسېدله د دې به د سزا نه ځان بچ کو په خپل چالاکۍ. نو الله د دوی دا خباثت ښکاره کړ. دې خلکو د مؤمنانو ته بېوقوفه ولې وي؟ منافقانو مؤمنانو ته بېوقوفه د دې وجې نه وي چې مؤمن په سچه په رښتیا باندې د پیغمبر علیه السلام پتنګ و. هر مؤمن په سچه باندې د پیغمبر علیه السلام پتنګان او چې یو ځل یې په الله او په رسول او په آخرت باندې ایمان راوړو نو بیا که دا ټوله دنیا یو طرف ته شي خو دا مؤمن به بل اړخ ته نه وړېږي بس په الله او په رسول باندې ایمان ده. ټوله دنیا او څه چې په دې دنیا کې دي د دې پروا به یې نه کوله. د خپل ځان د مال د بچو د عزت هر قسمه قربانۍ نه ډډه نه ده کړې. د رښتې خیال یې نه دی ساتلی خو د پیغمبر علیه السلام خیال به یې ساتل. نو دا قسمه یو مخیجې طریقې اختیارولو ته دې خلکو بېوقوفتیا وایي. دا بېوقوفه دي. دا صحابه کرام دا یو مخیجې ایمان چې راوړی دی دا بېوقوفه دي. د وقتي تقاضو مطابق د وقتي مصلحتونو لاندې ژوند تېرول پکار دي او په کوم وخت کې چې د چا د طرفه پیدا په نظر راځي نو د هغوی سره د هغوی ملګرتیا او موافقت او تعلق او محبت ښکاره کول پکار دي او د بل طرف ته هم تعلقات او رابطه ختمول نه دي پکار. هسې نه چې د بل طرف ته څه وخت کې غلبه راشي بیا به د هغوی نه فایده په طریقه اخلو. دا منافقانه انداز او دې طریقې ته به دوی هوښیارتیا قابلیت مصلحت بیني دا نوم به یې وله ورکوو. نو الله په جواب کې وفرمیل چې دوی صحابه کرامو ته بېوقوفه او کم عقل وایي. حال دا دی حقیقت چې عمده منافقان بېوقوفه دي چې د دنیا مصلحت او غرض د دې د وجې نه د آخرت همیشه نعمتونه او فایده یې هغه پرېښودله. نو د څو ورځو زندګي خشته کول د دې دپاره همیشه زندګي ځان له تباه او برباد کړه. د مخلوق نه خو یره اختیار کړله. دې مخلوق نه بې شمېره طریقو باندې ځان بچ کول ممکن و او د الله یره پرېښودله. حال دا دی چې د الله نه بچ کېدل نشته پټېدل کې نشته دی. نو دوی د احکم الحاکمین سره مخالفت او دشمني کوي. نو دا طریقه اختیارول عمده بېوقوفیا ده. دوی په خپله باندې بېوقوفه دي او صحابه کرامو ته بېوقوف وایي. الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. الله وایي دوی بېوقوفه دي. دوی په خپله بېوقوفه دي. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس چې کله د منافقانو ته ویلی شي چې تاسو ایمان راوړئ کما آمن الناس لکه څنګه چې د نورو خلکو ایمان راوړی دی. نو په دې آیات کې دا لفظ د ناس نه مراد په اتفاق د مفسرینو صحابه کرام دي. ناس نه مراد څوک؟ صحابه کرام. همدا صحابه کرامو چې د قرآن د نازلېدو په وخت کې دوی موجود او ایمان یې راوړی دی. نو الله فرمایي چې داسې ایمان به راوړې لکه صحابه کرامو چې ایمان راوړې نو هلې به ته کامیاب یې. د الله په نزد ایمان هم هغه معتبر دی کوم چې د صحابه کرامو د ایمان په شان وي. په کومو څیزونو کې او په کوم کیفیت سره چې د هغوی ایمان و
دغه رنګې چې د نورو ایمان وي نو ایمان به ورته ویلی شي او که د هغې نه پکې فرق و نو دغې ایمان ته ایمان نشي ویلی دا منظور نه دی نو د صحابه کرامو ایمان یو کسوټي شوه چې په دې باندې به د ټول امت ایمان معلومولی شي چې په دې کسوټۍ صحیح وي هغه به شرعا ایمان وي او دغه شان ایمان اختیارونکي ته به مؤمن ویل شي او د دې نه خلاف هیڅ قسمه عقیده عمل اگر که په ظاهر کې ډېر ښه په نظر راځي او ډېر په نیکنیتۍ باندې وکړي شي او د الله په لیز معتبر نه دی او د دې بیان هم د دې سورت بقره 137 نمبر آیات کې راغلی دی فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا صحابه کرامو ته الله فرمایي که چېرې دوی ایمان راوړي په هغه شان باندې چې تاسو ایمان راوړئ صحابه کرامو ته وي نو دوی به په نیغه لار باندې وي فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به که چېرې دا عام خلک ای صحابه ستاسو په شان ایمان راوړي فقد اهتدوا دی به په هدایت دا صحابه کرامو ایمان کسوټي شوله کسوټي څه ته وایي د زرګرانو سره یو څیز وي نو په هغې باندې دا سره زر معلوموي چې دا چې اصلي سره زر دي او که څه کوټ بنګار پکې ګډ دی ګډون پکې شته او که نشته دی نو اصلي او دیسي معلومولو لپاره چې کوم څیز استعمالېږي هغې ته کسوټي وایي نو اوس د صحابه کرامو ایمان د قیامته پورې راتلونکي خلکو د ایمان کسوټي ده چې د صحابه کرامو د ایمان په شان ایمان وي نو دا ایمان خدای ته منظور او چې د هغوی د ایمان په شان ایمان وي نو د ایمان د سنبال که دا نامنظور نو د دې وضاحت نه د هغې ټولو باطلو فرقو د ایمان خلل او نقصان واضحه شو چې د ایمان دعوه خو کوي خو د حقیقت د ایمان نه خالي تش زباني دعوې سره ایمان په دې څوک مسلمانېږي نه او کني دا زباني د ایمان دعوه خو مشرکان هم کوله یهودیان هم کوله عیسایان هم کوله د هرې زمانې زندیقان او ملحدان هم کوله منافقان هم کوله نو د دې ټولو ایمان به بیا معتبر وي په حقیقت کې د هغوی ایمان د صحابه کرامو د ایمان په شان نو دې وجې نه الله وایي دا مؤمنان نه دي موجوده وخت کې چې په دین مین کم خلک وي په اسلام مین د سر او مال قرباني کولو والا مؤمنان دي موجوده وخت کې خلک هغوی ته ناپویه وایي کم عقل ورته وایي بې وقوفه ورته وایي تنګ نظره ورته وایي کم ظرفه ورته وایي حال دا دی چې دا خلک هوښیار دي عقیده نظریات عمل کلک او مضبوط لري او د الله د خوشحالولو په مقابله کې د هیڅ چا مخلوق د ناراضۍ او د خفګان پروا نه کړي دقه ښکلي مؤمنان دي اگر چې دا لیونیان به دې ته بې وقوف او کم ظرف او کم نظر او تنګ نظر وي وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ هر کله چې دوی ته وویلی شي منافقانو ته وویلی شي آمنو ایمان راوړئ کما آمن الناس لکه څنګه چې د نورو خلکو ایمان راوړی دی صحابه کرامو ایمان راوړی دی قالوا انؤمن کما آمن السفهاء قالوا وای دوی انؤمنو آیا من ایمان راوړو کما آمن السفهاء لکه څنګه چې د بې وقوفه خلکو ایمان راوړی دی الا خبردار انهم هم السفهاء بشک دی بے وقوف دی ولكن لا يعلمون لیکن دوی پوهیږي نه
صحابه کرامو باندې چې کم خلک اعتراض کوي یا کړي دي یا بیا به کوي د هغوی په باره کې قرآن فیصله کړې دغه خلک بېوقوف دي چې څوک په صحابي باندې اعتراض کوي فلاني صحابي نه دا کوتاهي شوي دی فلاني صحابي نه دا کوتاهي شوي دی نو دغه خلک قرآن ویلي چې دوی په خپله بېوقوف دي صحابه کرام معیار حق د ټول امت دپاره تر قیامته خلکو دپاره کسوټي او دوی ته چې څوک بد وایي دا ښه نه دي رزیل چاته وایي سفیان ثوري رحمت الله علیه وایي رزیل هغه چاته وایي چې خپل دین خرج کړي او خپله دنیا کې جوړه کړي دې ته رزیل وایي وی د ټولو نه زیات رزیل چې عربۍ کې ورته ارذل وایي وی دا څوک دی وی ارذل هغه کس دی چې خپل دین خرج کړي او پردی دنیا پې جوړه کړي د بل چا دنیا پې جوړه کړي وی دې ته ارذل وی دا د ټولو نه غټ رزیل دی او امام مالک صاحب نه تپوس شو وی رزیل څوک دی وی څوک چې سلف و صالحینو ته بد رد وایي دا رزیلان دي سلف صالحین صحابه کرام تابعین تبع تابعین اولیاء کرام دا زمونږ مشران بزرگان اوس دا خلک که دوی په ذریعه باندې دین موږ ته رارسېدلې دا زمونږ د دین استادان دي اوس دوی پسې چې څوک بدې ردې خبرې کوي وی دا رزیلان دي وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ دې آیاتونو کې دوو آیاتونو کې د منافقانو یو بل خراب عادت او خیال بیانېږي او په دې خراب عادت باندې د الله د طرف نه سزا ورکول هم ذکر وي د منافقانو دا یو خراب عادت و چې دوی به د پیغمبر علیه السلام او د مخوریزو مؤمنانو په مخ کې دا دعوه کوله چې موږ مؤمنان یو او چې کله به د خپلو مشرانو او د شیطان مزاجو سردارانو په مخ کې ودرېدل د هغوی سره بیا ځان له مجلسونو کې هغوی ته به دا یقین ورکو چې موږ ستاسو سره یو او ستاسو متعلقین او ستاسو مریدان او د مؤمنانو په مخ کې چې موږ د ایمان دعوه کوو نو دا خو هغوی پورې موږ ټوکې کوو هغه خپلو مشرانو ته به یې ویل موږ ستاسو ملګري یو نو چې هغوی ورته وایي تا چې بله ورځ د فلاني صحابي سره ولاړې تا ورته آمنا آمنا وي څنګه زما ملګري هغه ساده خلک دي دا صحابه کرام ساده دي دا خو پورې ما پرې ټوکې کولې هسې آمنا آمنا مې ورته ویل هغې ساده م راباندې یقین وکړو ما ایمان نه دی راوړی زه خو د هغه ملګری نه یم ستا ملګری یم او په دې آمنا موږ په دې مؤمنانو پورې ټوکه او خندا کوله ځکه چې دا ډېر ساده خلک دي چې کله موږ د ایمان دعوه ښکاره کړله تش په خولې دعوه م وکړله نو موږ د دې مؤمنانو د ضرر او د تکلیف نه پې ځان بچ کړو او بیا هغوی ته چې کوم د اسلام په وجه انعامات میلاویږي د دنیا فایدې هغې کې ورسره موږ شریک شو مالې غنیمت راشي چې کله مؤمنانو له ورکوي نو موږ هم پکې څه راکړي دا خو موږ هسې ګپ شپ لګوو ټوکې م کولې هغوی سره م کلي لږه او غمخادي جوړه وه او بل په دې چل باندې خو موږ د دغه سادهګانو پټ پټ رازونه معلوموو او تاسو له یې راوړو دې غټو شیطانانو ته دا خبرې کوي پیدې پې اخلو نو په دې خبرو باندې موږ مؤمنانو پورې ټوکه او خندا کوله تش په خولې ایمان راوړلی او پیدې پې ډېرې اخلو نو د دوی د دې وینا په جواب کې الله فرمایي چې دوی مؤمنانو پورې چې کومې ټوکې کړي دي
د دې ټوکو سزا به ورکوم الله به دوی پورې ټوکې وکړي یعنې د ټوکو سزا به ورکړي الله مؤمنانو ته حکم کړی چې منافقانو سره د مسلمانانو په شان معامله کوي د دوی جان مال ته نقصان مه رسوي نو د دې نه د منافقانو د خپل بېوقوفتیا په وجه دا خیال وکړو چې د ایمان راوړلو په وجه چې مؤمنانو ته کوم فایدې حاصلېږي هغه موږ ته صرف د ژبې په سر په ایمان باندې میلاو شولې نو په دې وجه دوی بلکل مطمئن شو حال دا دی چې انجام د دې خبرې ډېر سخت مصیبت دی نو دوی د خپل انجام نه ناخبرې نو دوکه شو او ټوکې ورپورې وشوې د دې انجام خراب و نو اوس انصاف وکړه چې په حقیقت کې مسخرې مسلمانانو پورې شوې که منافقانو پورې دقه شان چې دوی ته په دنیا کې مهلت او جرم پوره کولو دپاره وخت ورکړی شو او چې کله دوی په کفر کې کامل شي جرم یې سنګین شي هغه وخت کې به یکدم دوی ونیوی شي سزا به ورکړی شي نو دا معامله د دوی د استهزا په مقابله کې ده د دې وجې نه دوی ته هم استهزاء وویلې شوه دوی مؤمنانو پورې ټوکې کوي دا سزا د ټوکو په بدل ده ټوکې ورته وویلې شو او دا یې مطلب کېږي چې دوی خو په دنیا کې مؤمنانو پورې ټوکې وکړې خو د قیامت په ورځ باندې چې په پولیسورات خلک پورې وځي نو دا مؤمنان چې دوی سره به یو نور وي په پولیسورات باندې په رڼا به پورې وځي نو چې پولیسورات ته دا مؤمنان ورسم شي نو دا منافقان به ورپسې شي نو څنګه چې منافقانو په دنیا کې مؤمنانو پسې قدم اخیسته او د دنیا په کلي ولس کې شریک او په غنیمتونو وغیره کې شریک نو دقه شان چې په آخرت کې په دې مؤمنانو پسې به دا منافقان روان شي يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم د قیامت پر ورځ به منافقان سړي منافقان ښځې مؤمنانو ته ووایي انظرونا لږ انتظار راته وکړئ نقتبس من نورکم چې ستاسو د دې نور او د رڼا نه لږ رڼا موږ هم حاصله کړو وقیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا دې ته وایي وی واپس شئ شاته وګرځئ او هلته رڼا وګورئ هلته طلب کړئ دا منافقان به شاته وګوري رڼا حاصلولو لپاره به شاته وګوري او چې شاته یې وکتل نو فضرب بینهم بسور له باب ناګانه یو دیوال به په منځ کې واقع شي او په هغې کې به دروازه باطنه فیه الرحمة وظاهره من قبله العذاب د هغې دروازې دننه طرف ته رحمتونه د مؤمنان چې ورپورې وتل او بهر طرف ته عذاب دی منافقان پکې پاتې شو د دقه وخت کې دا منافقان تیاره کې پاتې شو ینادونهم الم نکن معکم منافقان به چغ کړي مؤمنانو ولې موږ تاسو سره په دنیا کې ملګري نه هغوی ورته وایي قالوا بلا ولكنکم فتنتم انفسکم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الاماني حتى جاء امر الله وغركم بالله الغرور او وی تاسو خو من سره وې خو تاسو ځانونه په فتنه کې اچولي شیطان دوکه کړی وی ځای ورک شي نو ګوره دوی پورې دقه دی چې ټوکې وکړې شوې شاته وکتل مؤمنان پورې وتل او دوی ته وایي چې دا د دنیا معامله خو نه ده چې په دنیا کې به تا ما ته چې آمن نه او ما به په مال غنیمت کې ځان سره شریک کړې دا آخرت دی او دې دی چې تا ته د خپل دنیایي ټوکو سزا میلاو شوله نو دا سزا په شکل د ټوکو کې میلاو شوله او یو بله طریقه به هم ورسره کېږي په قیامت کې هغه دا عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې د قیامت په ورځ به دوی لپاره د جنت یو دروازه پرانیستې شي د منافقانو ته د جنت یو دروازه کولاو شوله نو دوی به ورمنډي کړي هغه دروازې ته د جنت دروازې ته چې اوس به داخل شي ورته او ناګانه دروازه به بند شي
دقسې خړې سترګې واپس دوزخ ته به مخ شي او دیکې به ورکړي په دیکو دیکو به یې دوزخ ته راولي نو دا به پورې ټوکې وکړي چې راځه جنت ته خو چې ورنږدې شو دیکې ورکړي زه روغ شه دې خوا مه راځه ټوکې ورپورې وشولې وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا هر کله چې ملاقي شي دا منافقان الذین آمنوا د هغې کسانو سره چې ایمان یې راوړی دی قالوا آمنا نو دوی ورته تش پخړې وایي موږ ایمان راوړی دی وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا هر کله چې مضبوط طاقت والا مؤمنانو سره یو ځای شي لکه عمر رضی الله تعالی عنه سره چې مخکې شو مخامخ به شو لاس په نامه به ولاړو او د لرې نه به یې ورته سلامونه کول ابوبکر صدیق سره مخامخ شو د لرې نه به یې سلام کو آمنا آمنا علي رضی الله تعالی عنه ته مخامخ شي د پیغمبر علیه السلام د ترزیه د پیغمبر علیه السلام زما السلام علیکم او زه خو ستا په شانتې یم او ستا ملګری ګوره سم شه پېژنم دی نو داسې کره ملګرو سره چې ورملو شو به آمنا من ایمان راوړی دی وإذا خلوا إلى شیاطینهم هر کله چې دوی به ملګري شو د خپلو شیطانانو سره د شیطان څه معنی ده وی دا شیطان د شطنه نه چې مشتق شي نو په معنی د لرېوالي دی وی عرب وی بیر شتون بعید العمق جور کوي یعنی ډېر جور کوي فاصله پکې ډېره ده نو دا شیطان چې دی دته شیطان ځکه وایي چې دی په شر کې ډېر زیات لرې تللی دی د خیر نه ډېر لرې دی نو ځکه ورته شیطان وایي او یا د دې په معنی د باطل کېدو په معنی د هلاکېدو دی په معنی د سوځېدو دی او دا نون پکې زیاتي دي د شیطان هر سرکشه ته ویلی شي که د جناتو نه وي او که د انسانانو نه وي شیطان یو د جناتو نه دی د پیریانو نه دی دا ابلیس چې آدم علیه السلام ته سجده نه ده کړې خدای د خپل درباره شړلی دی د ده لوی شیطان دی نو دا شیطان چې د کم قوم نه دی د الله قرآن وایي کان من الجن ففسقه دی د جناتو نو فسق او نافرماني وکړله شیطان شو نو یو د جناتو د پیریانو نه دی او دویم چې دی نو دا د انسانانو نه شیطان وي په انسانانو کې چې بد کردار او خراب وي هم شیطان دی الله فرمایي کذلک جعلنا لكل نبی شیاطین الانس والجن هر پیغمبر د پاره موږ ګرځولي دي شیطانان د انسانانو نه او د پیریانو نه ومن الجنة والناس دا وسواس شیطان من الجنة د جناتو نه دی والناس او د انسانانو نه دی دلته چې نه مراد د منافقانو هغه شیطان صفته انسانان مشران شیطان صفته انسانان مشران دا چې نه مراد دی انسان نما شیطان انسان په شانتي وي شکل یې د انسان ښکاري د ده نه ټول شیطان وي نو دې نه مراد هغه شیطان صفته انسانان مشران دي چې دوی به د کفر او د خرابو کارونو تلقین یو بل ته ورکوي وإذا خلوا إلى شياطينهم هر کله چې به دوی خپلو شیطانانو سره یو ځای شو خپلو مشرانو سره به یو ځای شو
قالوا انا معكم نو ویل بدی منګ ستاسو ملګري یو انما نحن مستهزئون بشک من په مؤمنانو پورې استهزاء او خندا کوله الله يستهزئ بهم الله به سزا د ټوکو ورکي دوی ته الله به ټوکې وکړي یعنې سزا د ټوکو به ورکي ويمدهم في طغيانهم يعمهون الله مهلت ورکړي دي دوی ته ويمدهم الله مهلت ورکړي دوی ته في طغيانهم په سرکشۍ او د دوی کې يعمهون سرګردان به وي دوی به په خپله سرکشۍ کې حیران پریشان سرګردان به وي اولئک الذین اشتروا الضلالة دا هغه خلک دي چې وایي غشتله ګمراهي بالهدى په بدل د هدایت اولئک الذین اشتروا الضلالة دا هغه خلک دي دا منافقان وایي غشتله الضلالة ګمراهي بالهدى په بدل د هدایت فما ربحت تجارتهم پس هیڅ ګټه ونه کړله تجارت د دوی وما كانوا مهتدين او ندی دوی لاره موندونکي حق طرف ته اولئک الذین اشتروا الضلالة دوی ګمراهي واغشته په بدل د هدایت هدایت دوی سره کوم ځای و چې هغه ورکو ګمراهي ترې واغشتله حدیث کې راغلی دي کل مولود یولد علی فطرة الاسلام هر بچی په فطرت اسلامی باندې پیدا شي هغه پیدایشي اسلام دوی سره و بیا وروسته ماحول غیر چاپیره ګنده و نو د ګنده ماحول په وجه دوی ګنده شو هغه هدایت یې ورکړ او ګمراهي پرې واغشتله دې آیات کې د منافقانو د دې حالت ذکر دی چې دوی اسلام د نږدې نه کتلی او خوند مزه اغشتې وه او کفر کې مخکې نه مبتلا وو نو بیا د کفر او اسلام د دواړو کتلو نه وروستو دوی د خپل دنیایي ذلیله اغراضو د خاطره د اسلام په مقابله کې کفر غوره کړ او په کفر باندې رضامند شو او د زړه نه اسلام غوره نه کړ د دوی دې عمل ته قرآن مجید د تجارت نوم ورکړ چې دې خلکو تجارت وکړ او ته وښوله چې دې خلکو ته د تجارت چلم نه ورځي ځکه چې دوی بهترین او قیمتي شیز اسلام هغه ورکړ او ردي او د ضرر نه ډک شیز کفر یې واغشته دوی خو په تجارت هم نه پوهېږي او دا کار یې د فایدې او د ګټې په غرض باندې کړی دی چې په دې کې به زموږ ګټه وشي خو دوی د دې عمل نه دنیا کې هیڅ فایده حاصله نه کړه ځکه چې الله پاک په خپل کتاب کې د دوی په دې احوالو ټول خلک خبردار کړل چې دا منافقان دي چل ورکوي او دوی یې په دنیا کې رسوا خوار او ذلیل کړل د دنیا کې ګټه ونه شوه او نه په آخرت کې د دوی دې عمل څه فایده وکړله ځکه چې په آخرت کې هغه ایمان به فایده رسوي چې کوم د صحابه کرامو د ایمان په شان په ظاهر او په باطن په خولې او په زړه دواړو برابر ایماني هغه ایمان به فایده رسوي او د دوی دا ایمان خو په خولې دی په زړه نه دی دوی ګټه ونه کړله تاوان یې وکړو نو اصل فرماینده لله او چې د ګټې تمه کېنه د ګټه به سره لاړه همیشه دپاره تاوان شو اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى دا هغه خلک دي دا منافقان
چې وایي غشتله ګمراهي بالهدا په بدل د هدایت فما ربحت تجارتهم پس هیڅ ګټه ونه کړله تجارت ته دوی د سوداګرۍ ګټه ونه کړله وما كانوا مهتدین او نو دوی هدایت موندونکي حق طرف ته سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين